په ننګرهار کې د میشتو کونړیانو شورا د خپل کلنی راپور د وړاندې کولو پر مهال سوله د هیواد اړینه اړتیا وبلل او د دولت د سولې له پروسې ملاتړ وکړ او په ټولو ولسونو یې غږ وکړ چې د دولت سره د سولې د پروسې په کلکه ملاتړ وکړي. یو عمومي ګزاره شو چې موږ خپلو ولسونو ته وړاندې کوو، تاسې به هلته کېدای اورېدلی وي، او بل پکې د سولې پیغام و چې زمونږ د دغه سولې پیروان یو او د حکومت سره په سوله کې کلک ملاتړی و او د دغې نه خپله ننګ او ملاتړ اعلانه و. دوی د تلپاتې سولې راتګ لپاره په هیواد کې د عامه پوهاوي پروګرامونه اړین بولي. د هیواد کې د تلپاتې سولې د راتګ لپاره نه خو باید چې ډیر پروګرامونه په کار واچول شي، عامه پوهاوی په کار واچول شي، ولسونو سره کار وشي. په ننګرهار کې د کونړیانو شورا په 1492 هجري لمریز کال کې په کار پیل وکړ چې اوس مهال دغه شورا د رهبرۍ څلوېښت غړي لري.